نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولذكر الله أكبر ديو لوي آيات يو ركوت غند جملة مستاسو مخي ذكر كلا رب العالمين قرآن شریف کی فرمائی چھے دا اللہ نمو دا اللہ یاد دا دا ہر سیز نلوے دے او نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مبارک حدیث کی فرمائی لا تقوم الساعة حتى لا يقال في الارض اللہ اللہ کہ دے دے ٹولی دنیا آبادی دا اللہ ذکر و دا اللہ نم دے نو تاسو ته نن زه دوه خبرې کوم. یو دا چې د الله د ذکر او د نوم څومره لوی اهمیت دی او څومره لوی برکات دی، او دویم د الله ذکر څه ته وایي. زما وروڼو، د الله ذکر او د الله یاد دا هر هغه څیز ته ویل کېږي چې په کوم څیز باندې سړي ته خپل الله یادېږي. پا حدیثو کے پا دعام دا ذکر نم راغل دے، اس علی دا اللہ نا سوال کئی و دعا کئی دیتم دا احادیثو کے ذکر ویلے شوی دے. دکا دعا چی سڑے کئی نو سڑی تا اللہ را مخشی، اللہ را یاد شی، او دا اللہ نا بندہ سوالو کی. پا قرآن شریف باندے مطلق دا ذکر شوی دے، دکا قرآن شریف دا اللہ دا یاداش او دا اللہ انسان تا دا رامخ کے کیدو دا انسان دا اللہ طرف تا دا توجہ لوے ذریعہ دا. او الکلمہ دا لا الہ الا اللہ دا تم افضل ذکر ویلے شوی دے، چی پا عام و نفلی ذکرونو کے لا الہ الا اللہ بے ذکر دے، لکہ دام اللہ سڑی تا رامخ کی شی دا اللہ وحدانیت نو دے ہوئی چی لا الہ الا اللہ دا خدین ما سوا بل سوک دے عبادت لائق نشتا. کہتا سبحان اللہ وے کا الحمدللہ وے، حتیٰ کہ جی سڑی منز کئی منز دام دا خدے ذکر دے. اقیم الصلاة لذکری، اللہ قرآن شریف کی فرمائی چی کل زدر یاد شم زمان دا یاد دا پارا پا منزو درے گا، نو پا منز باندیم اطلاق دا ذکر شوی دے. نو ہر اگر سیس چی دا کم سیس دا وجنا دا سڑی اللہ تا توجہ پیدا کی گی. پا قرآن شریف تے کہ لا الہ الا اللہ دے، کہ سبحان اللہ دے، کہ لا حول ولا قوة الا باللہ دے، کہ منز دے، کہ دعا دا، پہ دے ٹھولو دا ذکر اطلاق کی گئے. ذکر یواز دانے دے چھے سڑے صرف لا الہ الا اللہ وی یا صرف دا اللہ نمخلی اللہ وی دے پور ذکر مختص دے، دام ذکر دے، بہترین ذکر دے. وہ ہر اگر سید کہ دا کم سیس پا ذریعہ بانستا اللہ تا توجہ پیدا شی، اور اس تا پدلے کہ دا خدا پاک سر تعلق جوڑ شی، بس اغیطا ذکر بھی لکھے گی. دا دے ذکر فضیلت سدے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ویوزے کے بندگان راجم شیو اللہ یادائی برما دا تمخ کی ہوئے، پا دام مانا دا شی اللہ یادائی سمانا لا الہ الا اللہ وی سبحان اللہ وی لفظ دا اللہ وی اللہ اللہ وی دا قرآن شریف تلاوت کی او درس کی، بلکہ حدیث کی یتدارسونہ لفظ راغل دے دا اللہ احکامات یو بلت بیانی
دا الله احکامات یو بل ته ذکر کوي دا ټول دا الله حکمونه کسو درس او تدریس کوي نو دام دا الله دا یاداش او دا الله پاک دا توجه الله تا یو لوی ذریعہ ده دا خلق ناشتی او الله یادی او درس او تدریس کوي او روایت کې راځي دا خدای احکامات یو بل ته بیانې نو وی فرشتي را کوزی شي او فرشتي د دې خلقو نګیر چا پیر تو شي او دا فرشتي دومره ډیری وی چې دا د اسمان دی غاړو ته ورسیږي نو چې کله دا مجلس ختم شي د ذکر نو الله د دې فرشتو نه تپوس کی الله خبردار دی حدیث کې راځي نبی علیہ السلام فرمایي خدای کې دا الله یو حکمت او فلسفه ده نو الله د دې فرشتو نه تپوس کی تاسو چرته تللی وې او دا فرشتي یو بل را غواړي ګوري حدیث کې عمدہ قصه راځي چې دا الله ذکر کیږي د فرشتو مخصوص طبقې دي بعد فرشتي د انسان په حفاظت باندې مقرر دي د انسان حفاظت کوي بعد فرشتي د انسان اعمال لیکي کرام الکاتبین یو خی طرف ته یو ګس طرف ته ناس تر زمون نیکه او بده او گناهونه نه کې لیکي بعد فرشتي په باران مقرر دي بعد په زول او په طوفان مقرر دي بعد د خدای پر رحمتونو او برکتونو مقرر دي بعد د خدای پر قهر او غضب مقرر دي چې په دې بندګانو د خدای آفتونو او قهرونو راوړي بعد په دې مقرر دي چې کوم دی دا الله ذکر کیږي دا الله یاد کیږي نو ال تک تاسو لال شه ورسنه کینې دا فرشتي یو بل بل راشه ال تک ذکر شروع دي ال تک درس شروع دي ګوره ما وچې درس تم ذکر وای هلته د قرآن تلاوت شروع دی دام د خدای یاد سړي ته مخکې کوي نو جدي راشي او کینی الله خوري شي ولاړ شي نو الله وی کیف ترکتم عبادی زما بندگان مو څنګه پرېښودل بندگانو زما څه کو وی الله مونږ خو ورلو نو ذکر و اذکار یې کو لګیو ته یادونه دا مونږ چې لګیا یو څه تقریر کو دام د خدای یاد دی زه خدای یادوم او تاسو الله اورئ دام پکی داخل ہے رب العالمین استا ذکر ایک خا اللہ تبیا تپوس گئی غختل سا وی اللہ استا جنت غختو اکثر کے سڑے دا عبادت نہ فارغ شی دا ذکر نہ دا درس و تدریس نہ تقریر وعظ نہ نو بیا خدای نہ جنت واری اللہ استا جنت غختو سنے امان غختو دا سنے امان غختو اللہ دا دوزخ نے امان غختو اللہ دے تپوس کئی کہ زما جنت غیر زیاد غختو وی او وی دی زما جنت لیدلے دے نا اللہ لیدلے ندے خو بیام ستا جنت غختو وی سنگ حال بے وی کہ زما جنتی لیدلے وی نو بیا بے سحالو جنتی لیدلے وی نو بیا بے سحالو اللہ وی کستا جنتی لیدلے وی نو بیا خو بے دیر زیاد چگی والے و جنت بے غختو بیا خو بیا ډیر شوق سره جنت غوښتو وی زما دوزخ څه د سنې امان غوښتو وی د دوزخ نه وی زما دوزخ لیدلې دی وی نه لیدلې خو نه دی وی که لیدلې وی بیا به سوا وی الله که ستا دوزخ اورې لیدلې وی نو بیا خو بیا ته ډیر چغې والې او ډیر امان به ته غوښتو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی پو ترمذی شریف کے حدیث تے چا اللہ کل جنت پیدا کو دوزخ نو جبریل علیہ السلام تے ورشدہ جنتو گورا نو چا غلارو چکاری پکیو لگو اوراغی اللہ تے تپوس کیو جبریل جنت تے سنگو منتو وی اللہ دیر خشتا نعمتو ندی پکی دیر مزیدار دی وی خلق بول راشی کبرا نشی اللہ کا چام وورے دو لی دل خو سکے خو کد جنت دا خوشحالی چا موری دلی سوک بم بار پاتی نشی ٹول باور تا دن نشی خوشحالی خود ارچا خو خدا اللہ دی ولی منبوزی نو چه دے اوی نو بیات اللہ دا منزون و دا اعمال و روجی دا عبادتون دا سختی چه انسان پی مکلف دی دے تی گیر چا پیرا توکلن دے تی توکل گیر چا پیرا دا چه سمر انسان نیکی کئی نیکی خو پا دنیا کی سخت کار دے انسان کار خونه دی وی تو ورشا اسو بورا نو چه بیا ورتا نو چه دا جنت دا گیر چا پیرا کمیلار وی خو سخت وی منزبکے و اولی که روجه بنی سی صدقه باورکے زکاة باورکے دینداری بکے دا خو ظاہر که لک سخت شی دی وی صدی حال دی اسو وی اللہ اس یاریگم چه صبح بم وردن نشی لارا و تا سخت
بیا وتوی وی خد دوزخ ورشو ګورا څنګه دی نو چې جبرئیل علیه السلام ورغه دوزخ کې او قتل وی څنګه دی مونته وی الله دومره خطرناک او سخت عذاب دی لیدل خو سکه خو کچا و عمرې د سوک به وردن نه نشي سوک بم دی لرانه شي خو غرغندې دی هغه کې خو ماران دی لړمانان دی حدیثو کې راځي هغه کې خو نوونه وینې زبې او بویونه دی هغه کې خو سخت غنی او ازغی دی پکې او لوی اور دی پکې سوک بم دی لرانه شي بیا ورغه وته وی الله ته د خواهشات توکل دا چې کم سړی د خواهشاتو په طلب کې شي دا بدعملی شوه دا حرام خوري شوه دا او دا اوزګارې منډې تړلې شوې او دا خوشې لوفرې شوې چې دا انسان په دنیا کې ورپسې په منډو دی دا خواهشات نفسانیت یې ګیر چاپېره تو کړل وی زه ورشه اوسې وګوره نو چې ورغې په هغه خواهشاتو الله وی لارې ته ګیر چاپېره هغه جوړې شوې دي چې یارېږم چې ټول به دې اور ته وردن نه شي ځکه دې لارو ته به خامخا ورځي دی خواهش لا بخامخا ورزی دی خواهش لا دیلا دیلا او چی دیلا ورغی دا خواهش خویدان کرده او چی ورغی پا یو تس بنیغ دو زخت ورغلی یریگم اللہ چی دا دی خواهشات و دا برکت نا دا خلق طول دو زخت داخل نشی نو اللہ دا دی فرشتون تا پوس کئی چی دا جنت واری دا ما جنتی لی دلی دی وی نا اللہ وی که لی دلی وی بیا خبری ری چگی جنت پسی والی بیا بیڑی ری گختو سنا امان غواړي وی د دوزخ نه وی دوزخ لیدلې دی وی نه الله وی که لیدلې او بیا وی بیا خو به ډېر امان غوښته رب العالمین فرمایي واوره گواهان شه تاسو چې دغه خلق چې دا زما یاد تر غون شوي دی او ما یادی دی خلکو چې څه غوښتل او ورکوم چې سنه امان غواړي هغې نه امان ورکوم سو غوالی ام ورکوم او سن امان غوالی اغیلم ولا امان ورکوم نو یو فرشتوی اللہ وی فلانکی خو پا لارا تیرے دا اسی و سر کے ناستا لارا ماندے تیرے دا اسی و سر دن کے ناستا رب العالمین فرمائی هم القوم لا یشقا بهم جلیسهم دی سر چی اسم سو کے ناستا دام ور سر نسپیرکم دام ور سر بخم زمون پا دے درس و تدریس کے بابا جی چی دلتا با درس کاؤ نو بعد دے دوستان دا دے ساسو دا دے کلی بعد مشاران ابا سراسی دے دڑے بے والے بے سنو تا یا چی منگا اسم درس کاؤ تے پا دین کا خدای دے بخی محمد سید جی سے خدای دے بخی دا باسی وسا نورم سم مشاران اسم چی منگ درس کاؤ نو بعد دوستان پا درس نپیگی دا منگا اسے راشی او دڑے والے او دچه دا حدیث لولوم نو زوی دی مرگرو تیم گوره دا خلق پکی دی در سر دیگو لکر آغلی پشوق دی پیگو کنی پیگو خو پشوق رازو او در سر کینو نا چی پلارم سوک تیری گی او اسم که ناستا یرا اسی دی خلق و سر کینم نو اللہ فرمایی دا دغی خلق و دا برکت نا چی دا اسی و سر کیناستا دام نسپیرکم دا با مسر جنت تلیگم رونو اللہ یاد اول پزلکے دا دا مسلمان دا پارا دیر روی غنیمت تے من خپل رب پریخر من خپل رب پریخر حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ امام ابو یوسف اے خاص شاگردو نو حارون الرشید امام ابو یوسف لا یو منصب دا قاضی القضات ورک چیف جسٹس او گردو دا ٹول بادشاہ مشر قاضی چیف جسٹس ویتما چیف جسٹس کرے اگر آگے دیکھ پل استاد لا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ لہ وی سیب سے وصیت راتا ہوگا زکا ما تقول وی احدہ میں لو شوا وی منصب میں لو شو سے نصیت راتا ہوگا اس قبل سارے وی سبے وطا بے علکہ گوار چی فیصلہ کے انصاب کا ہو نا بے بے علکہ گوار چی فیصلہ کے نو قرآن گورا حدیث گورا اغیب مطابق کا ہو علکہ چی فیصلہ کے نو دا مظلوم خیال ساتا ظالم سرنور ظلم در رو نشی علکہ جی فیصلہ کے رشوت پکی وانخلے ورد دو وسیعت ہم دی طویلی کی امام ابو حنیفہ تقبل شاگرد معلوم ہو رحمہ اللہ اگر تب پتا ہو چی انصاب خوب دی خامہ خواہ پی ما سر ما شمری شوی دی دا اگر اقل او پویم ما تا معلوم دا چی اب دا قرآن و دا حدیث پرانا کی فیصلے کی اما تا معلوم دی چی اگر با دا ظالم رستا نکی دا مظلوم سر پورا همکاری بکن نو دغه وصیتونه وته ونکړل ورته وی ابو یوسف یعقوب نومو وی ابو یوسف یعقوب چې کلم تاله فیصله والا راشی او در تکینی او یا یو مجلس کې ناشته نو شونډه د خدای په ذکر لقاوه د خدای ذکر کاوه
الکس عجیبہ فلسفہ و توخولا چھ خلق راشی او الک زمون قاضی صاحب گورا فیصلے تناستے بیام خدای یادائی دا خدای ذکر کئی زمون قاضی صاحب دل تناستے دا مدی خبر اوری و دا مدالے خبر اوری اغیطا متوجہ دے او بیام خدای یادائی یرا دا خدای دا ذکر دیلوی اہمیت لری نستانا بنور خلق چل زکی و دا خدای ذکر بشورو کی دا خدای نم او دا خدای ذکر دا جناب دیر بی برکتی شیره او چه خدای نم دی ذکر دی شروع که نو خدای سر بده دا سی جوڑ پیدا شی دا سی جوڑ دا من ولی دا خدای نلری دنیا طرف تا توجه دا من دی ترلی دی من خدای نیادم گورا رب العالمین فرمای حدیث قدسی دی حدیث قدسی غیطه وی چه نبی علیہ السلام دا اللہ ننقل کئی حضور پاک فرمای چه اللہ فرمای اے بنی آدما ما یاد کا زبد یاد کم کما پزل کی یاد ہے پٹ زبد پٹ یادوم او کما پر دل کی یاد ہے نو زبد تد انسان دل کی ما یاد ہے زبد تا پ بہترین دل کی یاد کم چا غد فرشتو دل دا او بیا فرمائی اللہ اے بندہ ما تا چتنی دیکھے گے زما پ ذکر برانی دیکھے گے نو کتا ما تا زان یو لشرانی دیکھے نو زبد تا یو گز در نز دیکھے گا او که تما تا یو گز در را نزده که نو زبر تا دو گز در نزده که گم او که تما تا رو رو پا قلار رازه نو زبر پا منده در زم اللہ دوم را خوش علی نو خدای من پریخی ده دنیا تا توجه پیدا کرده نو پا دنیا که غرق و پر کیو پا تنشنون و پریشانون که پراتیو تو خدای تا متوجه شا عرص بده نیری بیا مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیه لیکی ویدہ شیخ الہن مولانا محمود الحسن رحمت اللہ لینا دا غنا ما جلالین شریف ہوئے جلالین شریف دا سے دلی عربی اسان غند مختصر تفسیر دے دامو دا شیخ الہن سیب نوے ویچی دام تیوے نوی یوزے کم تکرار کھو دا طالبان لگی او یو بل سر سبق آڑائی دیتا تکرار ہوئے او دانگ دیو تا ریویجن وی دا یو بل سر چی لگی یو دا خپل زور سبق دا استاد نیکم ویلی او دا یو بل سر علی رالی چی یر منش دیتا تکرار وی لکل شیئن باب و باب العلم التکرار دا طالبان وی دا هر شوی دروازی او دا علم دا حاصل دو غط دروازه تکرار دی چی سلی دا استاد سبق یو بل سر علی نو دیوی چی دا جلالین شریف چی کم سبقم دا شیخ الہن مولانا محمود الحسن رحمت اللہ علیہ نوی نو اغلا گیو مونگ یو بل سر اڑو وی پا یوزے نپیدو پی پی نشو وی زم لگیم نپوئی گم او زمان مرگری تمیم چی لکا دازے اغیب پی نپوئی گی نزب پوئی گم نپیغوی پی استاز دیکھ تا تقریر کرنے دیکھو مونگ دا خویر دیکھ وی بیا موی چی سار لبا دا شیخ الہن سیب نتا پوست کو خمونگوی دا قانون دی چی نوی سبق علی سلیز دکی گی چی زور سبق ور تا یاد شی بعد دی دی که دا نوی و دا زور میانس کی اورا باتی اگا زور سبق دا دی نوی سبق بانی موقوف ہے دا نوی سبق پا دی زور موقوف ہے نو چی اگا زور ستمہید یا اگا زلی قیری دن نیاد یہ ری پاتی شی نو رسو سلی اسی بیا استاس تیغ وگ نیولی و پی پی گینا دا با سنگ چل کو شیخ الہن سیب خودی وقتی اوزگار ننی او دا خماس خوتن دی وی طولو شاگردان و مرگرم زمو قرار کرم که دا سکار باو که چه سار وقتی بلار شی او چه کلا شیخ الہن سیب دا سار من او کی نو ارتبا کی نی نو کی بانی نو تا پوست پتیو که چه سیب پدی دی نیو پیش شوی نو تا بید آغن از دکی نو بیا برا شی من سر بید حبق والے نو بیا با درس لزو دا تلخو روز تو رازی وی ماوی چه خڑی را وی سار چه لالما شیخ الہن سیب جماعت تا منزل او رسیدم او سار مون میں اوپسے ہو کتاب میں اس طرح کی نہیں ولی دے ویچ اس کتاب میں طرح کی نہیں ولی دے او سنگ دا ماندنہ فارغ شم او ما بیا کتاب دا ماندنہ پس جوزے کے خو دے ماندنہ مخ کے کتاب پسے لارم نو شیخ الہن سے جماعت سر خوا کی او کوٹا گیا و خانقاوا اگر تا فوراں بیا ننو دے او زان پسے کنڈا لگو لے وا اگر بدا قانونو کہ دا جمعاندنا پس خدا دا بہترا کہ کم دے کہ سلی منز او کی او اغز ہے کہ دے شراق پوری کی نی او دے اللہ یادی خو اخو با ملمانم راتل طالبان ممراتل نو آغا بے غفل ذکر تن پری خود نو دا آغا قانون بداو کہ آغا با سنگ تا سار منز او کنو یو کوٹا گیا واغی تا بنا نواتا یو خانقاو او آغی کی بے کنڈو لگو لدہ خدا ذکر بے کاو تر شراق پور ویچی ما ترسو جلالین شریف کتاب را گشتا نو دیرانا آغا کوٹی تا بیانا نو تیب کنڈی لگو لیو
یا خدایا وی ځان می ډیر ملامت تک چې ټول مرګری استاد په انتظار وای اوس بناستی چې دې براشي استاد نه به سبق ذکری او زه به سره تکرار وکم او میاس کی مانه دومره ناراستی شو چې شیخ صاحب را نه بیا فورا کوټی ته نه نو وی دې د کوټی د دروازې خوا کې ادرې د مو دې خپل نفس له زور ورکو چې تا له زه له کړوم دې زور در کوم صادرم نه ته ناچوم او پب کینم امنا دقې پورې به ولاړې م تر څو چې زما شیخ د کوټې نه نه راوتې او دی پوری بولانی او چی دی سنگ روزی نو ما بوینی کتاب میں ترخ کدی ما نا بخام خواد تا پوز که چی اشرف علی سکے نو زبیم چی سیب پا دی زینیم پیشوی ما با پوی کی نو چی شیخ سیب پورتا جی و مدرسی ترازی نو ما بقبلو طالبانو تا غزی بیا خولی مرگرو وی چی دا دروازی خواد کی ادری دم نو شیخ الہن سیب دن لگیا دی ذکر کئی لا الہ الا اللہ لگیا دی پا او دا سے انداز سرکی چی اگا آواز دا ذکر زد دروازی سر اورو لا الہ الا اللہ وی یخنی میں کیدا وجود میں لچے دا او اس سادر میں غرزولی کمبل میں غرزولی چی دیخ پل زان لیلک زور ورکو چی ولی بانا ناراستی اشوا او لگیا دی ذکر کی لا الہ الا اللہ وی قسم دی چی ذکر شیخ الہن کی او خون دی مال دمر را کرنے دی چی دا پا خپل یخنی نپوئے گی ذکر کے خوئی اخوان دے قرآن حکیم کے اللہ فرمائی الا بذکر اللہ تطمئن القلوب دا ذلق اتمینان دا خودے پا ذکر را دے اللہ گیا دے ذکر کئی اخوان دے مال را کرے دے وی دا تقریبا یو نیم گنٹا خوشا کم و بیش یا یو گنٹا ارسم را ٹیم چے دے دا دا خپل ذکر رکو او دی لا الہ الا اللہ وی زبار لگیم و لارب پا یخنین پویگم وچی سنگے دے شراق منزقو بار روتو وی دمرے دا خودے ذکر کرو چی پا غا سخت یخنے کے دا مخنہ دا خولو قطار روا دمرے زور سرے دا خودے ذکر کرو چی پا میں نظر لگی اشرف علی سکے میں سیب پرون پر سبق نیم پویوں پوی شوی تول طالبان پا دا یو جملہ ندی پوی شوی نوزے مقرر کم چی تا دا خونن نوی سبق براتا وی او زور منہ دی یاد کلے نوزے مقرر کم چی دا شتا دا مولانا سیب نزدکا او بیا رازم امتے وو روا وی چی خواہ او بس کتاب وی کتاب میں ویستا او دے لگیا شو تحقیق شورو کو دیم والار دے وزم وی قسم پا خدا مولانا شرف علی لچے خدا کم علم ورپنی دا لڑی رو خلقو نشتا خلق پا تک لگیا دے داغه کتابو ګوره داغه فتاوا ګوره چې کوم هغه فتوی لیکلی دي قسم دی داغه په ډیرو جواب د فتو باندې باندې خلک نه پوهېږي داسې عجیب علم هغه خدای پاک ورکړو مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه او ډیر لوی صوفی سړی ډیر لوی بزرګ انسان ډیر عجیبا هغه نه خدای امت ته ډیر لوی خیر رسولی د دغه زمانې مجددو مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله علیه اسیب دا تعصب پا نظر بنا گوری من خلقو که دا نقصان دی چه من دا تعصب پا نظر بلتا گورو داغه کتابو نو گورا داغه فتوی او گورا داغه دا تصوف او گورا چه اگه سمر لوی صوفی و سمر لوی ذاکر تیر شوی دی سمر لوی شخصیت تیر شوی دی مولانا اشرف علی تانوی رحمت اللہ دیر لوی سالی تیر شوی دی جناب دا خپل زمانه ما دا داغه نوری دریو دا رازالو دا سابق صاحب نا سابق صاحب دی خدای پاکو بخی نا ما دا غنا پخپل اوری دل وی مونگ دار لوم دیو بان کیو نو مولان شرف علی صاحب پتا نبون کیو نو مونگ وی که دا غنا ملاقات لدو نو یو زشو ما او یو دا عمرزو دا سابزاده صاحب شو عبدالباری جان صاحب او دریمی یو کس را تیاد که جتاسو تا دا غنا نادم نا مناسبه دا وی مونگ دلی کسان تا نبون تلارو چی مولانا اشرف علی سے ملاقات کو خوی منگا خو پشوق لو خو چی دا کم دریم مر گریو نوی آغاوی چی ملا دا سر پیر و پیرانو میرانو پسے گرده سلیا او بدی دا مولانا اشرف علی سے بھی دیر بد ہوئی دیر بدی ہوئی دا گوری اللہ گوا کم او پدی جماعت کے ناس انچی ما در رو صابیخ سے امن پک پلو ری دیو او دا غی آوازی ما تا ندیر دیر و خلقو تا بیلی بدا خبا یعنی گوان نو نمشتا نوی دا یو کس دا دریم مرگری زی قصدن نم نالم زی پیجه نم خونو می نالم دا سری دا مولانا شرف علی صاحب دیر بغیبت ہوگا چی دا پیران میران دیو دا پیسو تا خلق ناس دیو دا لنگری دیو دوڑو تا خلقو ناس دیو دا سلز دو دل تقبل سبق بوایو سلز دیر بدی وی مونگو تاو چی علاقا مونگ فیدا ملاقات پا نید دو خوزت تم مونگ سر مرگری ملال اسی خوبا اسی خوبا تماشاو کے کن وی دا دیر نازلن امزان سر سلی مرگری وی چی لالو
نو د مولانا اشرف علي صاحب اوقات ډیر قیمتي وو هغه به فضول خبر چا سره نه کولې نه به فضول مجلس کو نو بار چې دا هغه کم خاص مریدو نو هغه مونږ پوه کړو چې تاسو دنه ورننه او دې ابدا نه درې تپوس کوي ابدا نه تپوس کی کون ہے کہاں سے آئے ہیں وہ کس لیے آئے ہیں سو کے دا کمزے نہ راغلی او سل راغلی نو تاسو با فوراً جواب ورکوی چی تاسو تیار یا وطا تاسو با فوراً جواب ورکوی چی منفلان کیو تعرف پکوی او شریعت کی دقا دی چی او سلی چاہتا لارشی خپل تعرف ہو کی دا مسئلہ دا دی دا مونگ دے شاگردانی مونگ نخو بیاکسر یہ ری چی راشی مونگ ہم دی تا پوسو نکو مونگ ایسے نا خپا نشی اغم غگو نکی نو دو درے کے اندیرہ سرطیری کے پتہ ہونا لگی چی سوک او سوک نو نو دا دین مسئلہ دا دا کہ ٹیلیفون دے چاہتا ہو کہ زان بخیر فلان کے او کہ خط چاہتا لے گئے نو دا دا بے دا خط بنے لے گئے نو بلی کے فلان کے دا گناہ دا او کہ چاہ سر ملاقاتم کے او تا پی جنیم نو زانو خائز فلان کے او دا طریقہ دا نو اولا تا پوس کی کون ہو زان بخیر چی سو کے فلان کے بیا بے کم دینا را گلے نو زان بخیر فلان کی دینا را گلے بیا بے تا پوس کی سل را گلے نو کہ بیعت و سر کوئے نو اوائی چی مونگ دا سر بیعت کو نو ابا بیعت تا سر ہوکی کوئے چی دعا لرا گلے ما نو دعا بدتا ہوکی کوئے چی اسی ملاقات لرا گلے ما نو اسی بدو دری خبر سر ہوکی خدا دری تا پوسا بدن خام خا گئے وی چی مونگ سنگ وردن ہو تو مولانا اشرف علی صاحب وی فوراں تا پوسو کہ کون ہیں کہاں سے آئے کس لیے آئے دادا کا عادت وی مونگ وطوی چی ہم طالب علم ہیں طالبان اور دارالعلوم دیوبند سے آئے ہیں دارالعلوم دیوبند نراغلی اور بغرض ملاقات حاضر ہوئے ہیں دے غرض نراغلی کی تاثر ملاقات ہو خبر اخلاص رکھا وی بیٹھے ہیں وی کے ناستو وی چی سنگ من کے ناستو اور دا مولانا اشرف علی سے اس ماتا مقتل اور عبدالباری جان صاحب دادا عبدالباری جان سے انتا او قتل اور غدرم تے او قتل وی اللہ گواہ دے فوراں غدرم تے سوئی وی اگر دوچ اٹھو خبیس اٹھو خبیس اٹھو اٹھو خبیس پاسا خبیس پاسا اٹھو خبیس بس وی مون خو پیو کر یا اگر سری خو پلارم لگیا ہو کہ بدست کو او دا غرنگ زیار شو وی اٹھو اٹھو خبیس وی فوراں سری دا مجلس نہ پاسا مونگا او یریدو پر پیدو شو دا کشف کی گی بازی نیکانو بزرگانی یہ تا مکاشف ہوئی کشف کی گی دا زلد استر گی باندے اغا سوینی چی پدے استر گو منتخ کاری اگی دا زلد پستر گو نظر لگی دا زلد پستر گو تا پتہ لگی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا ممبر ناستی پا مدینہ منور کی او یو سلی علی گلی دی یو لخکر علی گلی دی یو میاش پا مزل یو میاش مدل او دا غی چې کم کمانډرین چیف او جرنل لاغنم ساریو په منبر ناس ته دی نه چغه والا یا ساریتو الجبل الجبل اے ساریا غر نزان ساتا تحذیر غر غر نزان ساتا وی چې دا چغه والا اوس خلق ناس په مسجد نبوی کې وی چې عمر بیمار کمزور شوی ساریا خو لګل دی یو میاش په مزل تللی دی دومره لري تلل یو میاش لري دی مدینه منوره نه یو میاش په مندل او د دې چې غیور پسې وباسي چا وینه سچل خو پکېشتا اغه لخر چې کله د ساریا رضی الله عنه واپس شو نو چاته بیا تاسو کو یاره په پلان کې روز باندې تاسو سو اواز سو مساله وا او یو وی په دغه ورځ موږ دشمن سره لګیو جهاد هم کو کافر مخ کې موږ ورپسې وی دې کې به یو اواز اورېده یا ساریتو اے ساریا الجبل الجبل غر نزان ساتا وی چی دا آواز میں وہ رے دو وی ما بی واللہ انہو لسوت عمر قسم پا خدای چی دا خدا عمر آواز دے آواز دا مرگر دا مشر خو پی جن دی چی دا ما وسطا تو پی جن دا خدا عمر آواز دے وی چی می غر تاو قتل دا غر نرا بائن دشمن را روان دے سو دو کرا سر کئی یو خوا دشمن مخکشی وی زان سر پا جن کلیو غر نرا پسی بل دشمن دا روانو وی کدا عمر وی چی آغا آواز می اورید من غر تا متوجی شو اغیلم شکست ورکو وی قسم دے کدا عمر آوازم نوی اوریدلی نو من با میانس کی گیرو دل شوی بو ناس پا مدینہ شریپا کی دے او دا میاشت پا مزل لری لخکر و تخکاری او آواز و تکی آوازی مغی ترسی دیتا کشف نو مولانا اشرف علی صاحب صاحب یخ صاحب راتا پا قبل ہے وی اغدی جو اٹھو خبیس پس وی صلی مجلس تا پاس خیر منتے وی ملاقات اوشو چسو دعا گانے وی غیر آتاو کرا پاسی دو وی صلی میں دا مٹھونی وچی او دیلی دل او دیلی دل منگ در تنوی چی سمشا وی چو سو کم
موږ خپل بیا لاړ شه وی توبه توبه بیا دور بیا را سره بل څه چلو نه دا دم لوی سلام مولانا اشرف علی تانوی رحمت الله ډېر لوی سلام یو سلام دا غنوم در تناخ لوی عالم هغه بود ته کافر وي مولانا اشرف علی سره ته کافر وي مولانا اشرف علی سره شاګردان او ته وي وی دا فلان کې سړی ما شاګردان او ته وي سار لا وختي راشه مانځله ببل خو سار وختي شاګردان باز راځي او وختي تهجدنا وکړل فورا لاړ او هغه زیت لاړ چې هغه چا به ته کافر وي هغه جمعه ته شاګردان وی سب دته څه کوي چې هغه مولا سه پسې منځو کو چې منځو کو چې هغه مولا سه سلام وکړو او مولانا اشرف علی سه به ولیدو او ام پلر دې دو شو چې کدا مناظره له جوړ ما پسې را او طالبان مو سره دي هغه نه لاس ونیو او یو طرف ته کینو وی زه خبر شوم چې ته ماته کافر وې دینه خبر شوی ما نو زه دې لپاره تعالی راغلی ما کما کې تا د کفر سلی دی ما تا او خایستا په لاس توبه وباسم او ایمان راوړم ستا په لاس ما کې که د کفر سی نو دا خو ډیره لویه خبره ده اصل زه خو ځان ته مسلمان ویم او تا په ما کې د کفر سلی دی نو ما ته ووایه چې زه فورا توبه وباسم ستا په لاس بیعت کوم اوس توبه وباسم اصل نه رښتیا هم زه کافر یم او چې ته دوزخ ته لاړ نه شم په غم په غم ونړم آغا سالی وی سیب ما پی غوالم ما فی غوالم ما نغلتی شوی ده ده ما فی غوالم تا کس ده کفر خبر نشتا تعصب ده وجه نلگیو مرگری میم لگیو مشران میم لگیو منگل خلینام پکیو تیری اب یاد مولانا شرف علی سیب خاص و مریدانو کیو گل لیو گل داسی وجی با خود پاک غلی اسی پتور کلیو نو مولانا شرف علی تانوی رحم او علم دریابو جی علم دریابو مولانا شرف علی تانوی تاسو گل ده مولانا قاسم نانوتوی رحمت الله علیه دا دواله را وستل استاد مولا محمود اغه کینو او شاگرد محمود الحسن بده ته سبق شروع کا دا انار د بډی لاندې سبق شروع اغه شیخ الهند نه خدای څوک جوړ کړ مولانا اشرف علی تانوی شاگرد دی نمبر 1 دواله مولانا الیاس رحمت الله علیه تبلیغی جماعت کم مشر دی د شاگرد دی مفتی کفایت الله صاحب رحمت الله علیه د شاگرد دی مولانا حسین احمد مد دا ټول حسین احمد مدنی مولانا انور شاہ کشمیری مولانا شبیر احمد عثمانی مولانا خلیل احمد سہارنپوری مولانا رشید احمد گنگوہی دس غرونه ته خدای پیدا کړو غرونه نن د دنیا په ګټ ګټ کې سړی حیران شي چې دې سړی نه خدای سونه کار غشته دی او تحریک آزاد نن چې پاکستان او هندستان آزاد دی د تحریک آزاد سرخیل دا مولانا محمود الحسن شیخ الهند صاحب باچا خان باچا خان خدای پاک دې وبخي د شیخ الهند سره با یو رابطه کې یو رابطه کې بودواله یو بس باچا خان او شیخ الهند تاسو تعریف وکړئ په یو رابطه کې بودل دا لوی تحریک چلولې دي د انګریز خلاف او دا پاکستان او هندستان ته خدای پاک آزاد کړی دي د دې بزرګانو د برکت ته خدای پاک آزاد کړی دي رسال له لوی تاریخ څخه ته مقرره بل ته عبادت وو نو اغا شیخ الهند صاحب لخدای علم مولانا شرف علی صاحب وی وی لگیا دی وسو او دی خدای گوا دی که پا الفاظو پیگا مونا پا مانا پیگا وی ما و تو چه حضرت لگ را لان دشا دیر برا پرواز دشو رو کرد لگ را لان دشو کوتے نپویگا ما لگ را لان دشا وی خان اشرف علی وی بیا تحقیق دوباره شروع کو وی چه دوباره تحقیق شروع کو نو اس خو پا الفاظو پیگم خو پا مانا بیا نپویگا پا الفاظو پویگم چی دے سوئی پا مانا بیا نا پویگم وی میں چی حضرت پوی نشو ما وی خمولا اشرف علی اس دے وقت کی دا اللہ دا یاد نرا پاسے دم نسبت میں اللہ سر دے دے وقت کی دا ما نسبت چا سر دے اللہ سر نو دے وقت کی چی دا ما کم مقام دے نو اگے نا تفیدہ نشے غشتے درس نا پس را شا بیا بدے پوی او زبیدہ تا اس مثال دا حدیثو پرانا کی در کم دا حدیثو پرانا کی بے مثال در کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لگیا دے او ذکر کئے نارس ذکر چکے اللہ تا پتہ دا حضرت عائشہ صدیقہ ورن کشر بی بی دا او پٹولو بی بیانو کی دا حضور پاک ور سر زیاد محبت تے ویچی ورلم نوی ما تا نبی علیہ السلام تا پوس کئی من انتے سوکے ماوی انا عائشہ عائشہ ما وی من عائشہ عائشہ سوک دا
ماوی بنت ابی بکر د ابو بکر لور دا وی من ابو بکر ابو بکر سوق دے ماوی ابن ابی قحافه د ابو قحافه سوق زوی دے وی بیا وی چی من ابو قحافه ابو قحافه سوق دے وی او یری دما عائشہ بی بی چی دا خصمام نہ پیجن زما پلار ابو بکر سمرا دا غار مرگر دے لنبی ایمان پر اولے دے ابو بکر ابن پیجن دا ابو بکر پلار ابن پیجن وی او یری دم نتی پاس ویدم چه لگ سات تیر شو او دا پیغمبر علیہ السلام اغا انداز لگ راخ کتا شو یو پوٹے انداز بدل شو بیا ورلم وی چه عائشه دل ترا شکی نمس اللہ سر نسبت پیدا شو جوڑ پیدا شو بیا دنیا پاتر بیا سر نپیجن پتہ نشتا بیا بیا عائشه بی بی نپیجن بیا حضرت ابو بکر نپیجن دا پتہ جا بیا عائشه دا چالو بیا ابو بکر نپیجن چه دا چالو دا پتہ نہیں لگی منگن دنیا سر دونا جوڑ پیدا دی چی منگن خدای ایر کردی نپیجن خدای صرف دم رپیجن چی دا من خالق و مالک تی او حقیقی پہچان چی دا اللہ دا ذات تی حقیقی پہچان چی دا اللہ دا ذات تی اگیتا من اس توجہ ورن پیسہ دا و دولت تی و کارخانہ دا و سو طویلی کی گزمکہ دا و فلان دا و فلان فلان دیر پیدا دی صرف نگا یوشی زرطا توجہ ورکا زلو پاک کا زلو زمان زنگ دے آلود شوے دے زنگ شوے دے زلو ایرون خدا پہ گورا دا خدا میرا بانی در تخیر دا خدا دا معرفت او دا روحانی سیز تعلق دا زلو سر دے قلب زلو سر دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی الا ان فی الجسد مزغتا ستاد پا وجود کے دن نیو ٹوکڑا دا اذا صلحت کدا ٹکلا جوڑا شوا صلح الجسد كله طول وجود بٹی کی و اذا فسدت او کدا ٹکلا خراب شوا نو فسد الجسد كله طول جسد وجود بڑی خرابی اغا ٹکلا صدا الا وهي القلب اغا زل دے انسان دار و مدار دا روحانیت او دار و مدار دا اللہ تعالی دا تعلق چا سر دی زل سر دا سترگی او گگونا دا داغی واسطی دی دا اسباب دی دا حوال ظلم زنگ کیے گی اس گورا وجود کے ناجوڑا شی سمرہ ڈاکٹرانی دی اور سمرہ داروگانی دی اور سمرہ اسپتالی دی وجود کے ناجوڑا شی دا انسان دا وجود دنیا سر تعلق دی ڈوڑے پخلے کے ورچ ہے اور دسماتے کے نو وجود کے ناجوڑا شی سمرہ ڈاکٹران دی وایا یا دا کستر کے ناجوڑا شی ستر گزان لے ڈاکٹر کہ وگونا پی بیماری را لے دا وگونا زان لے ڈاکٹر کہ مرے کی بیماری را بل ڈاکٹر کہ خلے کی بیماری رالا دا غاخونو دے بل ڈاکٹر کہ جبا کی دے رالا بل ڈاکٹر کہ سرمن کی دے رالا بل ڈاکٹر شمیر ہو سا کہ پا اڈو کو کی دے رالا بل ڈاکٹر کہ پٹو کی دے رالا بل ڈاکٹر کہ گردو کی دے تکلیف تی بل ڈاکٹر کہ دا انی تکلیف تی جدا ڈاکٹر لبا مندے او کچر تے بل فرض دا انسان دا پلپوس تکلیف تے بل ڈاکٹر پسے بمندے وے دنیا بدن تعلق دی دنیا سر دے ڈاکٹران دے سونے دی یو لالے ابو ادا زما کارن ری فلان کی ڈاکٹر لالال شاہ ابل مودا زما کان فلان کی ڈاکٹر لالال شاہ او داروغان سن رجی زر اشتیا وایا دا دارو یو سٹور تلال شاہ نو تب پیو روس کی دا داروغان اس میرے لشی کی سمرا دل تپراتے دی نا او ایک سرے دا بزے او لیبا ٹریل بزے بلخوا بلخوا دا دنیا نظام لا چی خدای کم ڈاکٹران پیدا کری دی اگا دم ردی کی دا شمیر نا ہوتے او چی کم داری والا پیدا کری دی اگا دارو باندی پیسی دی سونا لگی زہر او ڈاکٹر لبا سونا پیسے ورکے او ایک سرے اولی باکرے بازی بازی سونا پیسے لگے لیکن دا اخیرت تعلق چی دا کم چی سارا دے اگی تصویر لکی گی زلو اگی تصویر لکی گی زلو تصویر لکی گی او دا زلو بیماری کی رالا دا اگی علاج دیر پوٹے نے دے او یو ڈاکٹر سارا دا اگی علاج دی چی غستا استاز دی استا پیر دی استا مشر دے او روحانی مشر دے او علاج اسے شے دے داروگان دیر ندی یو دا خدا ذکر بس ختم انہا ذہ القلوب تصدعو کما یصدعو الحدید نبی علیہ السلام فرمائی دا ضرور ہم زنکی گی لکا اس پر نچی زنکی گی نو صحابت تپوس کی وما جلاؤها یا رسول اللہ دا دی صفائی با پسکی گی دا جلا یا جلا صفائی با پسکی گی قال کسرت ذکر اللہ دا اللہ پا نمبان دے ذکر رکا اللہ پاک یو معمولی ڈاکٹر دے اے دا جماعت استاد نہ تپوسو کا سیب ظلمی پس سپا کی گی ابوی ذکر کاؤ پھل پیر نہ تپوسو کا ابوی ذکر کاؤ
فلسطان نہ تپوس کوا پس تا پاکی گی نفیس غواری نہ لیبارٹریشتا او نہ الٹراسون مشین نہ تلشتری او نہ دا دنیا پیسو تا داروگانو تا دے جتشتا چی کم شی دا خودے دا پی جنگلو ذریعہ دا پر لگو پیس پی بے پیسو دا غی سپی راتی شی او چی کم شی دا دنیا دا تعلقاتو سیزو ندی نو گرد داکرانو پیزا پدې ډاکټرانو خنه شوما الکه هغه د غلب بلار شوما کیمانو له بلار شوما پاکیمانو خنه شوما نو همو پته کړه له بلار شوما نو چې دا ورته دنیا ته وګوره او آخرت ته وګوره دا خدای په جنگلو پړې راسانه کیږي همو خدای یې کړی بالکل هم خدای له توجه نه ورکړي رونو دا خدای ذکر الله الله وایا دا دې ټول د انسان وجود د دوه سیزونو نه جوړ دی یو ته بدن وي بل ته روح وي که دی بدن که دا روح وی دی بدن تا جم دیو او که روح پکی نی ملی دقا بدن دی خوچی روح تی وطا او اعلان بوشی فلان کی وقت که جنازه دا باس بیا اکثر داسی وشی چه جنازه رو تمخ کی او بیا لانوی چه فلان کی را واقشتا بیا وی جنازه را واقشتا جنازه تا یار شوا خدای ما بخوا جنازه مقبره تا یولا نومم لار بدل شو او اغدی زد سره د عزت زوی د عزت پلار د عزت رول چې ساتي وتلا بیا خور ته ځي دا نه چې دته بلاندې اسپنج پروتي او دته به فوم پروتي او په قبر کې وته ایر کنډیشن دلته خو ایر کنډیشن لګېدل او دلته خو ګرم میټر لګېدلو هلته ایر کنډیشن میټر بیا نشته پته ولګېدله چې دا بدن د انسان اصل شی نه دی اصل څه شی دی روح روح پکې و د عزت السلام علیکم بری وته روح پکې و نو کمبل بری پیچو روح پکې و نو ایسی دی وته لګو روح پا کیونو موٹر کے دیکھنو روح اوات بس جنازے کٹ کے دی کفن خبر اخلاص شوا اصل روح دی روح دا دی روح موجد آبادن جم دی دیو عزت من دی دا قرنگی زمارونو دا دی دنیا ام یو روح دی اگر روح دا دنیا سشے دی ادا اللہ نم دا اللہ ذکر دا اللہ نم چی ترسو پا دی دنیا کیوی دنیا با جم دے وی او چی دا اللہ نم تی ختم شو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا تقوم الساعة حتی لا یقال فی الارض اللہ اللہ ترسو چی پا مخدز مکا دا خدے نم غشتی چی قیامت با نراز او چی کل دا خدے نم ختم شو نو دنیا با مرشی قیامت پر اش قیامت چرا غیر سکندر ختم مرشی کن دا خدے نم اللہ لا الہ الا اللہ دا دا دے طول و کائنات و روح دے روح او نبی علیہ السلام فرمائی وی کم انسان چے ذکر کئی او کم چے ذکر نکئی دا دوارو دا فرق دے چی دا ذاکر جم دے دے او چی دا نکئی دا ملے دے ذکر کوئے دا مر منگ دا جب پا دا غیبتون سکڑے دا جب منگ پا گپ شپ سکڑے کلا لاز کی تسبیح والا او پا لارا دے او کدا سے دے او پا دے گتو باندے خدای یاد واللہ دا غشیر پکاری گی او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی یو حدیث پاک تے حضور پاک فرمائی وید مالا دا دو سی زون ذمہ داری راکے نو زد جنت ذمہ داری در کو دا دو سی زون ذمہ داری دو سی دی یو دا دو پتونان و میانس کے چے کم اغوا خدا دا غیر ذمہ داری راکے چی دا پا گناہ کے نستے معلوم او یو دا دو جام و میانس کے چے کم اغوا خدا چی دا پا گناہ کے نستے معلوم وی دا دی ذمہ داری راکے نو دا تاسو لے دا جنت ذمہ داری در کو دا جب امون پا کم زی کے استعمال کر طول پا غیبت پا کنزلو پا دروغو دیبانی خدا والے نہیں آدھو دین خبری پی والے نکو ذکر والے نکو نو ما تاسو ته وی چې ذکر څه ته وایي هر هغه څه چې الله پرې مونږ کوه دا ذکر دی درود شریف وایي اللهم صل الله پکې راغې دا ذکر شو لا اله الا الله ته افضل ذکر ویل شوی او دا ټولو کې بهترین پدې دی چې د پیل سړي مسلمانۍ کې توحید کلمه ده حضرت موسی علیه السلام الله نه تپوس وکړو الله داسې شی وخایه چې زه پیدا ته ډېر زیات درنږدې شم وی لا اله الا الله وی الله دا خو هر څوک وایي دا څه چې خوای ته بل څوک کې نو یو ځی وې ما وې اے موسی کدا واس مانو نو اوز مکه د تل یو چابلی کې واچې او دا کلمه بل طرف ته واچې دا به په وزن دارې دا خدای نوم دی ولا ذکر الله اکبر دا خدای دا ذکر نه لوی سز بل جناب نشته دی نو دا لا اله الا الله الله پر عزت خوشاله او کدی په معنا باج خلق دا وی او معنی ته توجه نه اس پروا نشتا
کمانے تا توجہ وی کہ دے عبادت لائق بے دا اللہ دا ذات نبل سوک نشتا دے خلاصہ مانا دا ہم دے رخ خبر دا او کہ دے مانے تا توجہ نہ دے او صرف اللہ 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 لا الہ الا اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر اسم داوے نو کہ توجہ دے نمید پدے جب اچھ دے پدے خدے پال دے ذکر چلی گن پدے من پدے اجر و ثواب در گئے بے سبب نہ پاتے کی شن دے اروق دا اللہ پا نمرا پاوا او دا اللہ دا نم دیر بے تاثیر دے ابو علی بن سینا لوی حکیم او دا بادشاہ لوی حکیم او ابو الحسن خیرقانی رحمت اللہ علیہ دیر لوی بزرگ دیر لوی عظیم الشان بزرگ نو یوزل دا اگر دا ذکر صفت کو ابو الحسن خیرقانی رحمت اللہ علیہ صفت کی دا ذکر ذکر دیکھ دا سر دے دیکھ دا سر دے دا سر دے نو ابو علی بن سینا خو منطقی اخو فلسفی حکیم او تی خواجہ سے بھی اور کوٹی ٹکی تا گورو دونا سر تا گورو اللہ دنو پوٹی ٹکی دے دون الوی انقلاب را ولی او دون الوی اثارات کئی نو ابو الحسن خرقانی سے اخو دوی عالم مو گوی دوی عالم مو او بزرگ مو آقا چی ابو علی بن سینا تا مخبر والو ورتسوی اے خر تو چی دانی خر تا پس پوی نو چی دا بادشاہ حکیم تا دی پا بری مجلس ڈک مجلس کے خر ہوئے او رسوا شکر او لوی سڑی دی او پا جات مجلس و تا خر ہوئے خر پا سب ہوئے گے نو بس اب دا ابو علی بن سینا رنگ بدل شو خوالی تی روانے شوے او شکل بدلی گی چی دفعی پا شرمونو شرمونو خواجہ سے دا خود سادہ سڑی دا پا شرمونو شرمونو او مجلس کے دا تا خر ہوئے او طول خلق میں پیجری کی دا خود بادشاہ حکیم دے دا دی را سرسلو باو پا شرنگ بدلیگی بدلیگی او شرنگ زیر شو قلی تے بیگی او خواجہ سے بل طرف تا توجہ شروع کلا دین خبرے کولے چی بے حکیم سے تا مخبر والا ابو علی بن سینا تا حکیم سے بولے رنگ دے بدل شو مخ دے زیر شو او خوالی دے نبیگی سچل شوے دے وی خر دے راتا ہو وی رنگ بمینے بدلیگی پدا دمرلوی مجلس کی خر دے راتا ہو رنگ بنا بدلیگی وجود بنا رپیگی خوالی بنا بیگی حکیم سے ابو علی بن سینا یو خر دا که دونا لوی انقلاب راوست چه خر می دتا ہوئے چه رنگ دی بدل شو خوالی دا نبیگی نو خر دونا انقلاب راوستی چه دا خدای نم نشی راوستی بس چف شو واقعی دا خدای دا نم دیر لوی تاثیرات دی دیر لوی تاثیرات خو من پوی گونی دا خدای پا نم کی نو دا خبر نیمگلی پاتے شوا انشاءاللہ که آئندہ جمعہ کی موقع پیخ شوا نو دا اللہ دا ذکر متعلق یو سو خبر برتے انشاءاللہ بیاو کم انشاءاللہ اللہ خبر نیمگلی پاتے شوا اولاد دا پار دعا غواری اللہ دا ولناری نا اولاد ورکی دمون مولانا سے ویری کی ویختو تو رولو کی دا زنا برابر گناہ دا نا زنا برابر گناہ پا کی نشتا خو باہر کے ویخت تو رول خنری که سړی ویښته توری نو چې که دی جهاد لذی نو دله د ویښتو تورولو اجازت شته یا دویمه ښځه کوي یا ښځه کوي څوک ښځه نه ورکوي یو دی ویښته کوي توری اجازت شته او هسې د ویښتو د تورولو اجازت نشته دی دعا وکړئ رب ذوالجلاله مونږ له د ذکر توفیق راکړي خدای زمونږ په ژبه او زمونږ په زړونو کې خدای د ذکر ماده واچوي خدای ته مونږ ته هر وخت د خپل مبارک ذات را یاد کا خدای زمون په اندامونو کې د خپل ذکر توفیق راکا خدایا تم د ګناه نه ساته او چې کوم ګناهونه مکړي راته معاف کا خدای د نیکو توفیق راکا د ذاکرینو په صف کې پاسا وا دنیا کې د ذاکرینو صف کې وشمیره او آخرت کې د ذاکرینو په صف کې پاسا وا او ذاکرینو لچې الله کم ثوابونه او کم اجرونه تا مقرر کړی دی خدای هغه ثوابونه اجرونه زمون نصیب وګرځولې کوم دوکه خود مردگانو دا پارا دا مندل تکی نگوان که دا سریر خاندی والده سیبا و پادشه ہوا دیر خبونی آدم و حقیقت تانی دعا که چه اللہ تعالی مغفرت نصیب کی اللہ تعالی دا سفر راحت نصیب کی اللہ دا قبر راگانی نصیب کی او پروردگار بچولا وارسان دا صبر ور کی او دا غیر چه دا بیماره کم خدمت بیو کو اللہ دا غیر دا غیر جر ور کی او دا زمون پا دی کلی که جدا کم ماشومان دا والا وفات شوی دی دعا که غیر دا پارا اللہ تعالی مغفرتون نصیب کی او چه کمی وارسان دی اللہ دی طول وارسان دا صبر ور کی او خدای پاکی دا نور و غمون و دا فتنون پامن کرساتی دا ما یو دیر نیز دیر ور دی پا مردان کی
آغا حاجی محمد حسین صاحب داغی والد سے وہ پاتشو ان تیرا جمعہ مت دعا کر دے پجمع کی تاسو تبیا دی بیا مت دعا کہ اللہ تعالی مغفرت نصیب کی اللہ دا آخرت درجات نصیب کی خدا باقی دا قبر تیار پر انا بدلے کی اور خدا پاکی بچول صبر ور کی اور اللہ تعالی دا جی صاحب دا آخرت بھی مرتبی نصیب کی نور کی سمرا مشران وفات شوی دی دا سے بعد دوستان بخامخا مردگان وفات اللہ دا طول مغفرت نصیب کی خدا جی اور دعا و توکہ از بیمار اسپتال کے جلالہ والا شفا ورکی سمر مریضان دی پدی مجلس کے یا پاسپتالونوں کے رب ذوالجلال ٹول شفا ورکی خدایا چا اولاد نیسا نارینا اولاد والا ورکی خدایا سوک پا فتنوں پا ٹنشنونوں کی مبتلائی دا فتنوں ٹنشنونوں نے اساتے زمان دا خیر و دا برکت جن نصیب کے بچیم دا لوفرو دا جن نوساتے دا دوستان علم دا خیر و دا برکت جن ورکے او کم دوستان چی دا لری لری زین دل تری جمعات دا مغرا غلی دی خدای طول اللہ جنون و برکتون و خوشحالی ورکے اخیر وقت پا قلی دا کریم نصیب پی جلا الہ الا اللہ محمد رسول